scrutin est ouvert. د کډوالۍ په اړه د دې اونۍ څو مهمې پیښې. فرانسه کې د کډوالۍ د نوي قانون په اړه پراخ غبرګونونه. له ډېرو جنجالونو وروسته د فرانسې ولسي جرګې د سه شنبې په شپه د کډوالۍ قانون نوې مسوده تصویب کړه. د قانون د نوې مسودې له مخې له بهرنیانو سره ټولنیزې مرستې محدودې شوې. د دولت ټولنیزو نقدي مرستو او د کور کرایې د مرستو لپاره نوی شرایط وضع شوی، خو قبول شوی کډوال بیا له دغو محدودیتونو استثنا بلل شوی. د قانون په متن کې راغلی هغه کډوال چې غواړي خپل کورنۍ فرانسې ته راولي باید کار وکړي او ثابت او کافی عاید ولري. فرانسه کې کین اړخو سیاستوالو دغه قانون د شرم وړ بللی او دوی تر خپل ادارې لاندې د فرانسې په 22 دپارټمنټونو کې د یاد قانون د ځینو برخو له عملي کولو څخه ډډه کړې. ځینو وزیرانو بیا په همدې اړه د استعفا غوښتنه هم کړې. د کډوالو ملاتړ ادارو دغه قانون د کډوالو پر حقونو تیری بللی او د لاریونونو غږ یې کړی. ولسمشر ایمانوئل مکرون دغه قانون د غور لپاره د اساسي قانون شورا ته استولی. د کډوالۍ په اړه د اروپایي ټولنې هوکړه. له درې کلن ځنډ وروسته د 20 اروپایي هیوادونو استازو د چهارشنبې په ورځ د کډوالۍ په اړه یوې نوې هوکړې ته ورسېدل. د دغې هوکړې له مخې اروپایي هیوادونه مکلف دي چې له یونان څخه کډوال ومني او د نه منلو په صورت کې به جریمه شي. په نوې هوکړه کې دا هم راغلی چې ناقانونه کډوال اروپایي هیوادونو ته له ننوتلو سره سم به په ځانګړو مرکزونو کې وساتل شي او د پناه غوښتنې د رد په صورت کې به بیرته خپلو هیوادونو ته واستول شي. د کډوالۍ ملاتړ ادارو پر دغه قانون نیوکه کړې او دا یې په اروپا کې د دیوالونو او ازغن تارونو د جوړېدو په معنا بللی. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو دوام. د طالبانو د کډوالو چارو وزارت خبر ورکړی چې پاکستان یو ځل بیا 215 افغانان له خپلې خاورې ایستلي. دغه افغانان د چهارشنبې په ورځ د تورخم له لارې بیرته افغانستان ته استول شوي. د سپتمبر میاشتې راهیسې ټول ټال نږدې 500,000 افغانان اړ شوي تر څو له پاکستان څخه بیرته خپل هیواد ته وګرځي. په سخت ژمي کې د دغو افغانانو بیرته ستنېدنه افغانستان له بشري ستونزو سره مخامخ کړی. مرستندویه ادارې وایي چې دا مهال 90 میلیونه افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري.